در ادامه کمک ها از پولی آقای انجینر عبدالعزیز زکا به این هموطن ما که عتیر است، یک ماش بخورنمیر دارد، یک مشکلی مریضی دست کمر متاسفانه پیش آمده، برای تداوی امکانات کم دارد. ما برای ثبت توفیق درویش 3000 افغانی کمک میکنیم. دی شاغل انجینر عبدالعزیز زکا دی پیسی نه 3000 افغانی دی ودول سرمرستی که اوچی دی پارلمان اجیر ده او دی دوی ماشون واقعا بخورنمیر ده. زینو خلکو سوچ کوي چې خلکو چې په پارلمان کار کوي هغوی غټه ماشونه لري، نه، یوازې وکیلانو غټه ماشونه لري. هموطنان عزیز بعضی فکر میکنند کسایی که در پارلمان کار میکنن ماشون بالاست. متاسفانه ماشون بسیار کم است، تنها ماش وکلا بالاست و بخصوص که در این دوره اضافه کاریشان هم کم کردن. متاسفانه از مامورین هیچ پرداخته نشده. 3000 افغانی برای ثبت توفیق درویش، 1000 2000 یا 3000 یک ذره مرهم بالای زخمش هست، دعایشان قبول می شود. کلان سوال است. تشکر. شما زنده باشید. به نام حق و به یاد شهدا در ادامه کمک ها از پول انجینر صاحب عبدالعزیز زکا از کالیفرنیا به هموطنان خود 2000 افغانی کمک میکنم. زمستان نزدیک است، حداقل برای 2 ماهشان اگر پولی زغال سنگ شود و برای 2 سالشان 2000 افغانی میتواند شکرشان بدهد. دیده هوادول سره دی شاغل انجینر صاحب عبدالعزیز زکا 2000 افغانی مرسته کوم چی دی جمع شیرازی دی 1 میاشت یا 2 میاشت دی زغال سنگ پیسیشی هم قطع ثواب ده چی حداقل 1 میاشت یا 2 میاشت دوی خانه توده و 2000 افغانی میتونه 2 سال شکرشون رو بوده بگیرد. هموطنان عزیز نگوید که 1000 افغانی چیست یا 500 افغانی چیست. 500 افغانی میتواند 6 ماه شکری یک فامیل بوده بگیرد. همین که ما یک چای تلخ نان خشک به چای شیرین تبدیل کنیم هم ثواب بزرگ. دلیل انتشارش این است که شما ببینید به پولتان خیانت نشده، میتونید تبعیض قومی، مذهبی، زبانی، منطقوی و غیره توزیع شده. بعضی هموطنان ما که اشعار دادن خسته شدن، از غیر فعال بودن خسته شدن، نمیخوان خونسا بمانند، فعالیت میکنن در این کار خیر و نحوه خود و وسع توان خود شریک میشوند. ویدیوهای ما را شیر میکنن در فیسبوک خود، در وبسایت خود، در توییتر خود، در وبلاگ خود یا مثلا در یوتیوب میگذارن و این باعث میشود کسانی که با اونا در فیسبوک است یا فیسبوکشان میبینن، وقتی میرن میبینن این ویدیوها را متوجه میشن که هست در افغانستان کسی که نه تنها پولی دیگران را حیف میل نمی کند بلکه از معاش وزارت خود و معاش وکالت خود در این 16 سال قسمتش را به مردم کمک کرد. وقتی مجرد بودیم بیشترین قسمت فعلا که متحیل هستیم تقریبا نصفشان به مردم کمک میکنن و تمام کمک هایی که ما از پول مردم در 11 سال کردیم سندش در فیسبوک ما منتشر شده. اساسی دلیل چه پرکیج داده چی گران وادوالو وینی چی دوی پیسې وشل شوی دی په امانت کې خیانت شوی نه دی، مستحق خلکو ته ورکول شوی دی، د قوم، مذهب، جمع، سیمه، تنظیم په بنسټ وشل شوی نه دی. نن د بیلګې په توګه د مجبورونو او خوندو چې دلته د ځینې خوندو ده یتیمانه لري، ځینې ناروغه ده، ځینو کډوالو ده چې د نور ولایتونو د جګړې په علت په کابل کې راغلي دي او هیڅ شی نه لري له بده مرغه. او دریم اساسي دلیل چې پرکیج دا ده چې ځینې هیوادوالو په دا خیریه کار برخه اخلي. څنګه برخه اخلي؟ دوی دا ویډیوګانو شیر کوي په خپل فیسبوک، توییتر، ویبلاګ، د بیلګې په توګه په یوټیوب اچوي، په خپل ویبسایت اچوي. په نړۍ کې ډېر افغانانو ده چې زړهسوي لري، ډېر لري ده، اما د افغانستان وروسته دوی په زړه کې ځای لري او هیرکلي نه ده. دوی غواړي چې مرسته ولیږي اما اعتماد نه کوي. ځینو چې دا ویډیوګانو د ما په فیسبوک او د نورو په فیسبوکونو لیدلې دي ما تعلیق نیولې دي او ډېر په خوشحالي ماته ویلي دي چې په شهدو صاحب اوس موږ مرسته لیږو ځکه چې باور لرو چې دا پیسې ویشل کیږي، په دا پیسې کې ایفومیل نه کیږي، خیانت نه کیږي. دا یو تشویق ده. د دې دپاره دي چې زه د تاسو نه غواړم چې تاسو په دا کار برخه واخلئ. برخه اخیستل یوازې پیسې ورکول نه ده، برخه اخیستل د بیلګې په توګه شرکت کول ده. هموطنان عزیز، کمک کردن تنها پیسه دادن نیست، کمک کردن به اندازه توان خود. بعضی وقت کمک کردن، شیر کردن این ویدیوها در مجالس عروسی، در فاتحه، در ختم یا در نشست هایی که دارین صحبت میکنین، این خودش یک کمک است. یک هموطنان ما در یک کنسرتی که در تورنتو برگزار شده بود ابتکار گرفته بود، کنسرت مجانی
هنرمندای عزیز ما مجانی کنسرت داده بود، پولش جمع کرده بودن 8000 و چند صد دلار کانادایی شده بود، تقریبا 5 نگهبانی. خانم فرزانه جلال که در اینجا روان کردن، ما با چند صد نفر این پول توزیع کردیم که یک ذره مرهم روی زخمشان شد. ویدیوهایشان در فیسبوک ما منتشر شده. دیر منن 2000 افغانی کمک میکنم بر کدامشان. برای ثبت توفیق دریوش 1000 یم 2000 1000 2000 1000 یم 2000 این 1000 2000 برای ثبت توفیق دریوش یم 2000 برای ثبت توفیق دریوش 1000 2000 برای ثبت توفیق دریوش 1000 2000 یم 1000 2000 برای ثبت توفیق دریوش خودجان 1000 یم 2000 بخیر 1000 خودجان 2000 بخیر 1000 یم 2000 خودجان 1000 2000 1000 2000 1000 خودجان یم 2000 بخیر 1000 خودجان 2000. در ادامه کمک ها به هموطن ما که ماشاگیری دارن، ماش مخدمیر است، یک مریض مادرش مریض است، نیاز به تداوی دارن، یک ذره مرهم روی زخمش ما میذاریم. 3000 افغانی کمک میکنم از پول انجینیر صاحب عبدالعزیز اکا 3000 افغانی. انجینیر صاحب عبدالعزیز اکا هم دست کنیم پرتی سبب 1000 2000 یم 3000 برای ثبت